بسم الله الرحمن الرحیم. رابسو تیرس خو موږ تاسې د مایکروسافټ ایکسل پیژندنه وکړه چې مایکروسافټ ایکسل پروګرام د چی لپاره استعمال دی. نن راځو ایکسل پروګرام ته چې کېږو داخلیږو. ایکسل پروګرام داخل سولو که ستاسو باید موږ تاسې پرون وویله چې ایکسل پروګرام د محاسبې دپاره، تجزیې دپاره، تصفیې دپاره، ګرافو دپاره استعمالېږي. اوس ستا تجزیه، ستا تصفیه، ستا محاسبه هغه مهال اجرا کېږي چې تاسې یو جدول ولرئ. که چیرې جدول نه دا کار نه کېږي. اوس د جدول دپاره اساس باید موږ وایو چې د جدول اساسات څه دي، په جدول کې څه شول سي. نو اول موږ تاسې نمبر ګروپ وایي. که څه هم یو څه داسې سرچپه دی درس، خو ځکه هغه اساسات یې دلته ټاکل کېږي. نو اول موږ تاسې نمبر ګروپ وایي، وروسته بیا د دې ځای څخه مخته ځو. نو په نمبر کې دا ساحه موږ تاسې انتخاب کړې ده. انتخاب ډېر مهم دی په ایکسل کې. انتخاب مو کړی دی. دلته اول ورځو جنرال. جنرال معنا عمومي، هر څه چې غواړئ چې ویلې کې په جنرال کې کولی سي چې ویلې کې. نو سپیسیفیک فارمټ، ستا دپاره کم مشخص اصول نشته. مثلا ګورئ که تاسو وګورئ ټیکسټ هم لیکل کېږي، عدد هم لیکل کېږي، تاریخ هم لیکل کېږي. تاسو کولی سئ چې ولیکئ د 2019 کال مثلا د 12 میاشتې مثلا 20 تاریخ انټر کړئ، دی درته لیکي پر خپل اصولو. که تاسې ټایم لیکئ، ورته وایئ چې 3 بجې دی درته راولي. دا چې هر وخت چې تاسې یو شی خرڅ کړئ یا په کم تاریخ ستاسو څخه جنس ووتی، جنس درته راغلی، احمد پیسې وړي، کنټرول سیمي کالن په کیبورډ کوي. دی د نن ورځې تاریخ خپله درته راولي چې د 11 میاشتې 28 تاریخ دی د 2019 کال. او که تاسې کنټرول شفت سیمي کالن وایي، بیا دی تاسو ته اوسنی کرنټ ټایم درته راولي چې اوس 100 بجې دي، 12 بجې دي، 45 بالا پی ام دی. نو په دې شکل سره تاسو چې کولی سئ دغه رقم جنرال انتخابولی سئ چې هر څه تاسو لیکلی سئ. که تاسې دغه ساحه انتخاب کړئ، په دغه ساحه کې موږ وایو چې یا نمبر. نمبر دا معنا چې ته په دغه ساحه کې ماته عدد لیکه. اوس نو عدد څو اصول لري. د عدد اصول دا دي چې لومړی صفر نه منل کېږي. یعنې که ته ولیکې 00000 هېڅ معنا نه لري، دی نه منې. بیا دی د اشاریه خواته 2 صفر ورکوي. دا د اکاونټینګ یا د عدد اصول دي چې باید په دې شکل راسي. منفي عدد دی تا ته په قوس کې درته لیکي. نو دلته کولی سئ چې دی ماته د نمبر فارمټ ته واړو چې تاسې عدد لیکئ په دا شکل. اوس مثلا زه دلته عدد لیکم، دی تا ته خپله په چیک کې د اشاریه خواته 2 صفر کوي. زه لیکم 009، دی دا ټول صفرونه ډیلیټوي. ځکه د صحیح اعدادو راسته طرف ته صفر هېڅ معنا نه لري او د اشاریه چپه طرف ته صفر هېڅ معنا نه لري. کله چې تاسو انټر کړئ، دی تاسو ته په دې شکل راولي. بیا مو دغه ساحه انتخاب کړې ده. په دغه ساحه کې دلته موږ تاسې راځو کرنسي ته. کرنسي پولي واحد ته ویل کېږي. که غواړو چې موږ تاسې په خپل جدول کې پولي واحد ذکر کړو، دغه جنس په افغانۍ خرڅوی دی، په ډالر خرڅوی دی، یا مثلا ستا معاش په افغانۍ دی، په ډالر دی، په چشتي. نو د کرنسي وظیفه دا ده چې د اشاریه خواته 2 صفر ورکوي. لومړی صفر نه مني، منفي عدد په قوس کې درته لیکي، د پیسو نښه ورسره راځي، 3 عدده تکبندي کېږي درته. تاسې اوکې کړئ. اوس زه دلته لیکم چې 9 ډالر انټر کړئ، دی تا ته 9 ډالر لیکي. زه دلته لیکم چې مثلا 12,000 ډالر. تاسو انټر کړئ، 3 عدد یې تکبندي کړه، د اشاریه خواته 2 صفر ورکړه، د ډالر نښه راوستل. ځینې خلک ډېر خطا وځي. ډېر خلک چې خطا وځي هغه داسې عدد ولیکي، دا 100% غلطېږي تاسو ته. یا مثلا داس د ډالر نښان ورکړي، ځکه دا چشتي زموږ دپاره دا د ډالر ساین دی، مګر دلته دا داس دی لکه ټیکس چې تا لیکل دي. که تاسې دا ولیکئ، ګورئ تاسې یو فارمول پر اجرا کړئ، دا نه درته جمع کېږي. ګور تاسو اماده بیا بالکل تاسو جمع کړئ. نو ځینې وخت که تاسو په لاس د ډالر نښه ولیکلی، هغه تاسو ته په فارمولو کې نه درته راځي. زما په دې خبر خو سر خلاص. بیا مو دغه ساحه انتخاب کړې ده. په دې ځای کې دلته ورته وایي چې ته اکاونټینګ څخه استفاده وکړه. اکاونټینګ اصول عین د کرنسي په شان دي. یوازینی فرق یې دا دی چې اکاونټینګ د پیسو نښان لرې ورکوي، کرنسي دا پولي واحد نږدې ورسره لیکي. که تاسې اوکې کوئ، اوس مثلا زه دلته لیکم چې د معاش دی 800 ډالره. اوس که تاسې دلته فاصله لږ ورکړئ او دلته هم فاصله ورکړئ، تاسې هغه 800 د دغه 800 سره پرتله کړئ، تاسې بیا فرق معلوم سي چې دلته د ډالر ساین نږدې دی، دلته د ډالر ساین لیر دی. اوس نو هر کله چې تاسې د پیسو دپاره دلته ډاټا ټایپ ټاکئ، هغه به تاسې چې ټاکئ اکاونټینګ ټاکئ. دا زه درته وایم چې افغانۍ څنګه کېږي، ایرو څنګه کېږي، نور بیسې څنګه ټاکل کېږي، دا وایو. فقط ماز دغه اصول درغو در سره زده کوئ. بل په دا ځای کې شارټ ډیټ لیکو. شارټ ډیټ دا معنا دغه ساحه چې ما انتخاب کړې ده، دلته چې ماته چې ولیکل سي، تاریخ چې ولیکل سي، کوم تاریخ چې راته ولیکل سي، شارټ ډیټ لنډ تاریخ چې ولیکل سي. اوکې که اوس ګوره که زه دلته 3 ولیکم، 3 خو هېڅ معنا نه لري،
ځکه دی په کال درته دلته اوس 3 کال دی 3 میاشت چیش دی نو ته به که راولاړ سوې تا سرچپه ولیکي چې 2019 کال د 11 میاشتې 20 تاریخ دی موږ سرچپه ولیکئ که دا تاریخ تاسو کوي دی خپله پر اصولو برابروي چې یا تاریخ باید داسې ولیکل سي چې د 11 میاشتې 20 تاریخ دی د 2019 کال اسان لار دا ده چې کنټرول سیمی کالن وي چې دی تاسو راولي چې پر وخت چې شی خرڅ کړئ په کیبورډ کې کنټرول او سیمی کالن وه دی تا تاریخ راولي چې نن دغه تاریخ دی یا په دغه تاریخ شی خرڅ کړی دی بیا هم دې ځای ته راځو بل په دې ځای کې ورته وایي چې ته ماته دلته څه وښیې لانګ ډیټ راته وښیې لانګ ډیټ معنا اوږد تاریخ راته راوله اوږد تاریخ په دې معنا سره دی چې تا ته ورځ هم درته ښیي چې دغه ورځ ده ګورئ که تاسې کنټرول سیمی کالن وایي دی تا ته وایي چې د ترزډې ده د نومبر میاشت ده 28 تاریخ دی د 2019 کال تاسو چې استفاده کوئ تاسو به بیا د لانګ ډیټ څخه استفاده کوئ که مالته ولیکل تاریخ تا ته به در معلوم وي چې دا پلانکۍ ورځ دا موږ په پښتو هم اړولی سو زه یې درته وایم سبا په درس کې به انشاءالله دا وویل سي بیا مو دغه ساحه انتخاب کړې ده په دغه ساحه کې دلته موږ څه وایي چې ته ماته دلته څه ولیکه ټایم ولیکه ټایم خپله وخت ته ویل کېږي که غواړو چې موږ تاسو وخت ولیکو چې احمد پر 3 بجې راځي دا ستاسې هم پر 12 بجې شروع کېږي نو موږ تاسو باید دلته څه ورکړو ټایم انتخاب کړو اوکې که اوس ګوره که دلته ولیکم چې 4 اوس 4 څه معنا لري 4 بجې دي 4 دقیقې دي 4 ثانیې چیش دي نو دی تا ته 12 درته لیکي په دې شکل نو اوس په دنیا کې داسې دی اوس خو سټنډرډ په ټول دنیا کې 8 ساعته کار کېږي خو اوس دغه وخت راکمیږي ځکه دا پر انسان باندې ډیر زور دی 8 ساعت کار نو په دنیا کې 6 ساعته ته اوس راغلی دی که تاسو راولاړ سئ 0.25 ولیکئ دی تاسو ته 6 بجې راولي د څه وخت 6 بجې درته راولي د AM د سهار 6 بجې راولي که تاسو مثلا د دغه نفر دنده پر 6 بجې شروع کړئ نو ته 6 بیا ته لیکئ 6 2 ټیک سر بیا 2 صفر بیا 2 ټیک سر بیا 2 صفر بیا AM داسې لیکئ وخت ضایع کړئ نو بس 0.25 لیکئ دی تا ته خپله راولي که تاسو راولاړ سئ 0.50 ولیکئ او بر شما چند بجا نشان میده؟ اینه 12 بجا بر شما نشان داد امیاله که درس ما از شما شروع شد یعنی دغه د اوس 12 بجې راته ښیي د غرمې او که تاسو راولاړ سئ 0.15 ولیکئ بیا دی تا ته څو بجې راولي 6 بجې راولي خو د سما 6 بجې د مازدیګر 6 بجې درته راولي دا نفر په 6 بجې او که تاسو 1 کنی باز it will show you 12 o'clock نو دغه وختونه که تاسو غوښتل چې اوس ما دا شی خرڅ کړی دی کرنټ ټایم راته راوله کنټرول شفټ سیمی کالن بیا دی تا ته راولي چې 12 بجې دي په 4:50 والا PM دی بس تاسو په دغه څه استفاده کوئ شی په دا تاریخ خرڅ کړئ بس کنټرول سیمی کالن یا مثلا دا کار په دا وخت پر 2 بجې وکړئ کنټرول شفټ سیمی کالن دی هغه ټایم تا ته خپله راولي بیا مو دا ساحه انتخاب کړې ده بس د دغه ټایم څخه بیا مخ ته ولاړ سو اوس ګوره دا چې تاسو مراتوي دا به تاسو په یو جدول کې مراتوي زما مطلب چې دا موږ ولې وویل چې باید موږ انتخاب کړو اوس ګورئ که تاسو دلته رااله سیریل نمبر مو ولیکئ دلته ما نیم ولیکئ په دې ځای کې مې فادر نیم ولیکئ دلته مې جاب ولیکئ په دې ځای کې مې سالري ولیکل دلته مې اوور ټایم ولیکئ دلته مې ټوټل ولیکل په دې ځای کې مې هایر ډیټ ولیکئ دی په کم تاریخ راغلی په دې ځای کې مې ټایم ولیکئ چې دی پر 100 بجې باندې دفتر ته راځي اوس تاسې به لیکنه نه کوئ تاسې به دا جدول خپل اصولو ته برابروئ یو اصل دا دی په سیریل نمبر دپاره باید موږ څه شي انتخاب کړو دلته څه شي هیڅ نه یا نمبر نه انتخابو نمبر د شریعه خواته 2 صفر یو لا نه انتخابو جنرال خپل انتخاب دی 1 2 داسې راکاش که ځکه خو ما ټول سیریز خاصه د نمبر دپاره باید موږ دی راولو چې زموږ وخت ونه نیسي او پاتې سو د نیم جابو د دې دپاره چې موږ تاسو دلته لیکنه کوو باید څه انتخاب کړو موږ تاسو تر اوسه نه دی ویلی هغه ټیکس لاندې دی چې بیا رالو وایې نو د اوس دپاره تاسو جنرال انتخاب کړئ د پیسو دپاره باید موږ تاسو څه انتخاب کړو اکاونټینګ دا اوس مې درته ویل چې کله پیسې لیکو نو باید د پیسو دپاره اکاونټینګ انتخاب سي مثلا دا فارمول زه استعمالوم که زده کوئ زده کړئ که نه خو بیا موږ فارمولې وایي درته مساوي دغه د سالري خانه جمع کړه د اوور ټایم سره انټر کړئ بیا دلته راځم د لانګ ډیټ دپاره باید موږ څه انتخاب کړو دا وبخښه د تاریخ دپاره چې دا په دغه تاریخ سره راغلی دی لانګ ډیټ باید انتخاب کړو اوږد تاریخ د ټایم دپاره باید څه انتخاب کړو ټایم اوس دا چې تاسو انتخاب کړو اوس ته جدول جوړوئ نور ستا جدول خپله پر اصولو جوړېږي مثلا فرض کړه دا نفر چې دی جانان نومېږي وظیفه شته د پلان مې چې دی محمد مثلا دی وظیفه چې منیجر دی معاش یې څو دی $4,000 دی اضافه کاری یې څو دی $2,000 ده
یو شی پام کوئ دغه نښان چې راسي د جې معنا دا د هیش چې دا خانه کوچنۍ ده د ډاټا په ځان کې نسي ځای کولی په دا مابینس کې ډبل کلیک وکړئ دا خانه خپله درته چې کېږي ویډیټ غټېږي درته سمیږي پر کومه ورځ دی داخل دغه سوی دی رسمي سوی دی پر دا ګوره هغه ورځ هم درته ولیکل اوس نو ما که ترزډې لیکلی بیا مې نومبر لیکلی بیا څونه وخت یې نیوی پر څو بجې باندې راځي دفتر ته مثلا پر 12 بجې د ماپښین د خوا رسمیات شروع کړي زما په خبرو سره خلاص و دغه ته هغه ډاټا ټایپ ویل کېږي چې موږ ته څه کولی سو ډاټا ټایپ یې دلته مراتو بیا به لیکنه کوو دا اوس موږ ته د نن درس چې ډاټا ټایپ مو شروع کړئ نیمۍ برخه یې پاس ول بیا وروسته وایو تر لانګ ډیټ پورې چې د ډاټا ټایپ مفهوم دا و چې په دغه ساحه کې چې ته دلته لیکنه کوې څه ډول لیکنه اوسي دغه ته ډاټا ټایپ ویل کېږي چې نور درس به انشاءالله الرحمن سبا خو رخصتي ده د شنبې په ورځ به ګورو